د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونی مسولین وایي په تیرو دوو کلونو کې د صادراتو کچه د 200 میلیونو ډالرو څخه 2 میلیارد ډالرو ته لوړه شوې ده. دوی همدارس د هیواد د کرنې په برخه کې د پرمختګ او د کورنیو تولیداتو څخه د حکومت د کلک ملاتړ خبره هم وکړه او زیاته کړه چې د نړیوالو سره د تیر په پرتله سوداګریزي اړیکې خورا زیاتې پیاوړي شوې دي. افغانستان صادرات په تیرو دوو کالو کې 300% اضافه شوې دي، یعنی په دوه کاله دمخه موږ 200 میلیونه ډالر صادرات وو، سږ کال زموږ صادرات 2 میلیارد ډالر شوي دي. پروسه شکال موږ خارجي صاحب تقریبا 14000 ټنه موږ خارجي صاحب 18000 ټنه درلودله، زموږ په موسم کې د خو د دې ورخوا د پاکستان له لوري د افغان سوداګرو او سوداګریزو توکو پر وړاندې د خنډونو ایجادول دوی هغه ستونزې یادې کړې چې له امله یې افغان او پاکستاني سوداګرو ته ګڼ مالي زیانونه اوښتي. دوی همدارز نیوکه وکړه چې پاکستان هیواد د سیمې او نړۍ د سوداګریزو قوانینو خلاف عمل کوي او پر افغان سوداګریزو توکو ناروا قوانین وضع کوي. دوی وایي افغان حکومت او دوی په ګډه د پاکستان سره د ښو سوداګریزو اړیکو د رامنځته کېدو د هڅو تر څنګ د بدیلو لارو د موندنې هڅې هم پیل کړې دي. دغه انتقالي حکومت چې د دوی راغې خلاف د اپټا د قرارداد درې شرایط یې وضع کړې، چې دا شرایط د اپټا ضد دي، دا شرایط د ډبلیو ټي او ضد دي، دا د بینالمللي شرایطو ضد دي. زمونږ په خلکو باندې ګرنټي اخیستلې ده، بانکي ګرنټي چې د هر جنس په مقابل کې ته ډېره ګرنټي اخلي. کراچي بندر په سیمه کې یو د ډېرو فازه بازار پیاته بندرو څخه دی، نو لهذا موږ کوشش کوو چې د کراچي د بندر سره مهم مناسبات شوي او کوشش پر دې روان دي. د وزارت محترم تجارت څخه وزارت خارجي څخه مرزو ده چې په دې باره کې جدي اقدامات وکړي. همدار زیاتوي چې تورخم کې د نوي کمیسار د ګمارنې وروسته تر ډېره بریده د تشو لاریو د تک ستونزه هواره شوې او ګڼې نورې اسانتیاوې هم رامنځته شوې دي. دغه په خاطر چې مونږه د پاکستان لوري سره ډیر زیات ستونزې او مشکلات لرو، داخلي ستونزې هم زموږ زیات دي. مونږ کوشش کوو چې خپل سکتور د پاره، د خپل ننګرهار ولایت د پاره، د باسازۍ د پاره، د بیا رغونې د پاره مونږ ډیر زیات الیزلی وکړو. البته زموږ ترانزیټي ستونزې دي، اوس د پاکستان د لارې چې مونږ افغانستان ته مال راوړو د اپټا قرارداد خلاف پاکستان مونږ سره عکس العمل کوي. هیر دي نبی چې تر دې وړاندې د ننګرهار سوداګری خونی مشري حاجي ګلمراد عرب کوله، چې د هغه له استعفا وروسته اوس د دغه مسؤلیت چارې عتیق الرحمن مومنزاده ته وسپارل شوې. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.